Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli bayti ajma'in grandustanum rahmat ramazan da pishmani ba barkha ke nastasu pa janab ke har kale wayu study mashi wayu rabbi zul jalal khaliqi kainat zamun ustasu hamesha da para dalidal awridal wayal pakhpala bargah ke qabul o maqbul farmai aw rabbi zul jalal رب المشرقين رب المغربين د خپل فضل او کرم سره چې کوم مسله مسائل په رمضان کې بیانېږي او رمضان نه مخکې زموږ د پروګرام شریعت پرنا کې بیان شوی دی رب کائنات زما ته او بیا ټول کتونکو ته په دې باندې عمل کړو توفیق نصیب فرمای دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې د شپې د پښمنی په خبرونه کې عالم الدین مونږ سره موجود وي یا مونږ سره نعت خوان موجود وي خونن مونږ سره داسې یو ملګری دوست او ملما او درون قربه موجود درون ملما موجود دی چې هغوی په خپله باندې د علمی دنیا او د روحانی دنیا نه هم الله پاک سوافره برخه ورکړې او ورسره ورسره د شعر او د شاعرۍ په دنیا کې هم الله پاک ولا خپله حصه ورکړې ده او ورسره ورسره رب ذوالجلال په خپله د ناتخوانۍ کولو توفیق هم ورته نصیب کړی ډیر کرته او ډیر ځلې په مختلفو پروګرامونو کې زما په یو ادنا دعوت باندې دوی تشریف اوري فرمایلی ده او نعتونه ویلی دي خو نن زما کوشش او هڅه داسې ده چې خپرونه کې به د میلما او دروند میلما سره به خبرې اترم کوو او نعتونه به هم ترېنه اورو او د خپل ژوند په حوالې سره به هم لږې ډېرې خبرې ورسره دې دپاره کوو چې هغه زموږ دپاره د هدایت ذریعه وګرځېږي مونږ سره ډېر قابل قدر زما زړه ته ډېر نږدې زما د قریبي دوستان نه قریب تر دوست جناب سید محترم شاه الجیلانی صاحب هم په دې پروګرام کې موجود دی غیتا په پروګرام کې خبرونه کې زړه د کومې نه هرکلی او سړي مشي وایو ډېره مننه شاه صاحب څنګه جی خیر الله خوشاله کړي ستاسو دعاګانې او ما به هرکلی جی یو خواهش به دا و زه تاسو سره کینم خبرې اترې وکړم خو نور پروګرامونو کې به داسې طریقه جوړه شو چې نور علما به ناست وو نو تاسو نه به مونږ صرف نعت شریف واورېدو او نن به انشاءالله تاسو نه څه لږ ډېرې خبرې اترې به هم درسره کوو او د خپل ژوند په حوالې باندې هم دوه درې خبرې ستاسو نه به زده کړه به کوو او څه معلومات کتونکو ته ورښودل غواړم جیلانی صاحب شاه صاحب ستاسو د خپل ژوند په حوالې سره که چېرې مونږ آغاز اخلو نو د ستاسو چې کوم نعتونه دي ما د ډېرو نعتخوانانو نه د ستاسو نعتونه اورېدلي بیا چې کله ستاسو نه ما د ستاسو خپل کلامونه او نعتونه اورېدلي هغه یو ځان له مزه ده ټول ناول به راځو په دې باندې چې تاسو د دغې نعت شریف سره سره تاسو سره نور سیزونه هم لیکئ شعر خو د ډېرو سیزونو اشعار خو د ډېرو سیزون نوم دی تاسو شاعري کله شروع کړه او ورسره د ستاسو شعر او د شاعرۍ کې صرف نعت لیکئ که نور څه سیزونه هم لیکئ د ستاسو په دې حوالے باندې زموږ کتونکو سره څه معلومات به شریکول غواړئ مفتی صاحب اول خو زه ستاسو او ستاسو د ثابت ټیم د مشرق ټی وی ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې ما غوندې کمزور انسان تاسو په دونه درون نوم سره او دومره په عزت سره تاسو ما ته دعوت راکو تاسو زه روغوستم نو اول خو زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې الله دې ستاسو ډېر قدر وکړي مهرباني او د مشرق ټی وی نه خو زه په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم چې الحمدلله په دې کې اسلامي پروګرامونه ډېر کیږي جی شکر الله دې ورته نور بری او طاقت ورکړي امين نو قربان تاسو خبرو کده ناتخانه او د شاعرۍ نو الحمدلله تاسو په دواګانو سره قربان ما شکر دی حمدونم لیکلی دي خجی ناتونم لیکلی دي جی نظمونه هم لیکلی دي جی دا اولیاء کرامو په شان کې مناقب چې منقبتونه هم لیکلی دي منقبتونه هم لیکلی دي خجی بلکې دا چې تاسو واده خادي وي یا قران پاک ختم می او غید پار دستار باندې د پار سه اشعار سو کوین هغه سم مالک کړی الحمدلله تاسو په تاسو ټول اشعار د دین سره دین سره ریلیټډ او تعلق لري جی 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 بعض ملګر دا خواهش کړي بعض خلکو لمې لکه دا غي په خواهش باندې می سه غزل هم بعضی بعد وخت لیکلی جی خا خا او جو دا خلکو په فرمایش سره غزل هم داسې غزل مالک لري چې هغه ټول د تصوف نو د شریعت مطابق مطلب چې هغه کې اصلاح رنگ لري هغه کې د دین د دیر مطابق نظمونه او غزل لیکل شوی او تاسو شروع کله نه کړی دا قربان زما خو تقریبا ز چې سکول کې تاسو له بس خپل خاندار درځي مالم خاندار راشي شاعرۍ سره زما بس اسی قدرتي الله رب الجلال په
زما په جون کې او زما په ذهن کې دا ماده زما په بدن کې په خوانه اخوا چې ورکوټ ما قران شریف ما خپل نیا سره ویلې زما نیا دی الله بخي 2013 کې 2003 کې وفات شوی دی نو هغه وګونو باندې کړم وا جی هغه سره ما ماستر به خواري کول ځکه یو زما نیکه ویل چې بس دا یو ډیر دن وس ما نیکه چې یو گفت کړم هغه خجی یو عمر په یو باندې پات شي ما ګینه ورونه ما نه پس او شول ټول وفات شول نیکه مې ریپ دا یو ډیر دی نور بنی خجی خا نو په دی وجه باندې زما یعنی مطلب استاسو په خاندان کې استاسو نارینه او کې استاسو نارینه کې صرف یو ځای ما وځي خجی خا نو هغه نیما سره خاصه چې یو یې خو ماشاءالله دا او برابر دا قربان د دواګانو زور دی خجی خا جی استاسو غوندي پاک خلک راته دواګانې کوي نیما مراته اکثر دا دعا کوله چې خدای پاک در باندې د سلو زامنو د سلو ځوانانو برکت کړه او غي برته دا دعا کوي چې خدای دې عقل زیات کا فکر دې خدای زیات کنده ټول دواګان دا کوي چې نو تاسو سکول کې وای چې شاعري سرم شو او جی زما دا سوچ ما به د سکول نه وړاندې قران پاک سبق چې ما ویلې ز نیا سره مې سبق ویلې غي بر سره ډیر خواري کوله د مونږ ز ډیر رکوټ مې ما ته لکه اوس ما وخت یاد شي چې ما سره ونیا خواري کول زه به ادرولم مسلمان مونږ به داسې کې داسې به کې جی ګینیا خو زنانه خو ماته بعد سړو طریقا دا جی خود الله جی جی بیا قران پاک چې ما شروع کړو تاسو د شاعرۍ خبره کړو قران پاک او ما وی چې را د خو د کی داسې ټکی راغی هغه ذهن ته مراتل چې را لکه الف لام میم ذالک الكتاب لا ریب فیه هدى للمتقین جی ورپسې بیا هم یو قانون دی نو ما دا یو قانون ولی دا خو چې دلته متقین دلته بیا چې دا سی وټه کې پکا دی چې دا متقین په شان دی متقین په شان برابر شي وزن سره برابر وي برابر شي دا چې سورۃ الرحمن کې چې ما غتن نو الرحمن او الرحمن علم القران مې دا وسی دا سی او چې دې کو ما کولا جی اما شوم یو خپل سوچ او فکر جی جی بیا غي نه پس دا سوچ ما سکول ته کله تلمنو سکول کې ما کله یو ناتو د کول یو الحمد د کول او چاته به ورکول نه چر د زما د شاعری دی دا وایا او جی یا هغه کی سکول کې کم د کم کلاس خبره تاسو کوي دا پیل کیوم پیل کیوي او تاسو بلی کل مال او جی دوه طاقت را کړو ما ته اکثر استادانو ویلي قربان دا د نمنو خبره زه هم پیل کیوم ما به دوه مشومان ته سبق خولو خجی خا او جی دا تاسو د دواګانو برکت کنه بیا اکثر مونږ سره چې استاد اوس الله پاک ورلړې جون ورکې حاجی نورالی نامې ده جی نورالی استاد اما سره اوس داسې غپ لګی لکه زه ما ته داسې نه چې زما شاګرد دی لکه څنګه چې تاسو تاسو شاګرد مو تاسو راته دوست وایې کنه دک څه غیم چې دین ما سره لکه دوستانو باندې غپ لګی جی نو قربان هغه وخت زما شاعری او ناتخوانی سره شوق خو لکه محفل کې به داسې ما ناتخوانی نو کور کې بلګیوم نو تاسو به چې کله شاعری کول نو تاسو به چې ناتخوانی مو زی براغې تاسو خپل کلامونو باندې زیات زور وکنه نور نور کلامونه نور کلامونه او اکثر د حاجی محمد امین سی اشعار مې زیات تر خوخ مو اوس مې خوخي او مې زیات تر ویلی یا د نور هر یو شاعر شاعری زما زړه ته نږدې ده ویلی مې د کړمې د ټولو شاعرانو نه په ما کړی ده خو بیا کله چې داسې بیا ریډیو ته روان شوم دی 1993 کې په ریډیو کې زما د ناتخوانی استاد چونه گوهرلی گوهر سی والله دی درجه بلند کی په قبر کې الله ورته ډیر خوشالیان ورکی امين هغه زما استاد د 1993 نه تر 1997 پوري زیر ریډیو پاکستان ته بدلم دلته الله یک زاد او وخت به استاد سومره عمره یاره چې هغه وخت تقریبا زما با دا 13-14 سال عمر وو 13-14 سال اوس بس تاسو ټول سومره عمر دی 1982 کې پیدا شوم قربان به دای سلويخت ته ورنږدې سلويخت دا خاجینو تاسو چې سلويخت ته نږدې نو تاسو ګیرم سپینه دا او سرم دا هغه پیدایشي دا سي هغه دی جی قربان دا زما د والد سیب نیا چې وا مونږ برته ټول امجی ویل کنه جی نو هغه به دا دعا کوله چې یا الله مالا نو سي راکي خو چې تک سپینه بتوي بتوی او یو بیداد واغو چې الله اسماعیل زبی الله غوندي غره لراکی چې اسماعیل علی السلام یا به خوب کلی دل صفته لګی جی او جی خو زنانه دعاګان ډېر کانی کرخه دعاګان جی نو غي بدوا کو چې الله مال نو سیس پینه بتلا کی بیا زما یو ماما لور او شوم زما په شانتی و دی می ګجور کی وسیګی نو دمان یا چې نو غلی رزات خپش چې ګر غي خدای پاک ور کو جی جی زمان وسیو نشو جی نو هغه کی بیا زما د پیدایش نه وړاندې زما د نیا چې کوم دا بیا وفات شو جی زما د پلار نیا چې وکنه والي چې نیا وا وفات شو نو هغه نه رسول الله بیا مهربانيو کچی بیا پکې زه پیدا شوم بیا ولزه
سلویختای کو مجبه قبر ولا بوتلم شي داغه تان وسه ادولو اغه داده قربان زما د پیدائش نمسم دغه نو اس مازره سره شاس یو خبر ار سکول واړه ما تاسو مثال د ماشومتوب نه چې بازم الله پاک باز انسان پیدا کړی هم داسې دي چې څنګه تاسو حلیا مبارک د شکل مبارک دی نو زدا وایم چې مازره سره رسکم خو کتون کو د پاره رسکم خامخ تاسو ماشومتوب کې یا په داسې عمرونو کې به تاسو داسې ستانه وغیرہ چې تاسو شکل یا صورت داسې دی یا مثال دور پر تاسو ګیره کې اوس یا سره پنځه سپین پکارو تاسو ټول ګیره سپینه دا یا د الکوانې نه نو داسې چا تانه یا داسې چا تنکړي یا داسې څه هغه څه قربان ډېر شوي دي اکثر به خلکو دا ویلي چې زما پلار ته به م ویل چې یار ته دویم واده وکړه چې تاله خدای پاک داسې زوی درکړي چې هغه تور ویښتو والی د هغه نظر ښي اکثر زموږ پیدایشي نظر لږ دی نورو خلکو په نسبت سره کم وي که نه نو ستاسو نظر خو لږي خو که نه جی جی نظر لږي د شپې لږ بیا ډېر زیات موږ ته تکلیف وي تکلیف نه تکلیف نه د شپې بالکل تکلیف نه ها د ورځې د نور په ذریعه سره چې نه خجی د ستاسو خجی ها نور ډاکټر مې لیکل بعد زموږ چې کم ډاکټر رااله د دې پورا معاینه وکنه ما کمپیوټرایز غوونه ما ته چې ستاد شاته چې کم دا قدرت الله غ پردې پیدا کړې دي اب ویخي صفا سپینې دي چې سپینې وي نو یې نظر بیا کم یا زیات نظر نه ورکی ته چا چې شاته دا پردې ټولې نظر بیا تیز وي زم پیدایش نه داسې اندي کې خلکو چا ویل دا ډون دی او چا سویل کنه چا بس او ډیر خلکو برا سره پکې خپلوان کې مینا مې را سره کوله جی جی نو نصیب کی اللہ دا راکڑے دے بس ما دا پارخی بیا چکل زرا لوی شوما جی زما دا الحمدللہ دین طرف تا ډیر زیات شوق جی قرآن پاک ما دا نازیری باندې چې نیا سره ویل بیا می په حفظ کی مون سره اوس می استاد شته دی اللہ دی ول ډیر جون ور کی حافظ یعقوب صاحب نامه دی ازما دا حفظ استاد دی اوس یې پاره می هغه سره یاد کی بیا هغه زم جمعات نه لاړو خپه شو بیا مون سره بل یو مرګره دی زمګه هم سبق یو بیا زم استاد شو قاری نقیب الله نامه دی هغه سره بیا ما دا قرآن پاک سبق مو ویل تجوید مو هغه سره وکړو ازما په استادانو کی دا قاری ظفر قاسمی سی و مرازی دی پنجاب طرف ته کوم نات خوان دی جی اخو ډیر زیات مشهور نات خوان حافظ هم دی او جی حافظ هم دی قاری سی هم دی کول انداز امر تعالی ورکړی خاک سریم پکې ډیر ډیر ما خپل اساس اکثر د دوی هغه ټی وی باندې یو چینل باندې راځي نو هغه چینل آغاز د هغه د تلاوت نه کیږي او ډېر ښکلې تلاوت او هغه ښکلې انداز ډېر ښکلې زبردست انداز دی بل ډېر خاص سره پکې نو تاسو شي لکه استاد خبره وکا نو دا چې کوم نخوانی تاسو کوله ماشاءالله په شعر شاعرۍ کې سو کو استاد او بیا چې کله تاسو نخوانی کول نو خامخه انسان دا چې کله نات و یاغه د پر خپل ریدم وی یاغه د پر خپل آوازونه او خپل ترتیب وی نو په دې کې د تاسو غټه رهنمایي چا کړې و ما غټه رهنمای چې دا ګوهرلی ګوهر سیب کړی دا الله دې خبر کې ورته خوشاله یم ورکی نو ما سره باغ د ناتخوانی پدې کې خواري ډیره زیاته کوله جی دا پنځه کال تقریبا ما سره ډیره خواري کو بیا چې کله د غوښو سو پکې روحانيت تلاش روحانيت داسې چې کله بیا په 1997 کې امام شوم سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی سیب چې زمونږ نیکه دی جی ایران پرې سم مطلب یی ته لکه څه دا جیلانی لفظ استعمالوم نو هغه حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خجی انی دا اخی په اولاد کې تاسو راځو نو خو سید دو کنه نو تاسو هم سادات یا سیدان یی خجی دا اخی په اولاد کې راځو جی خجی ها نو اخی مبارک بیا ما ته د خوب په ذریعہ سره چې بچا اوس په ریډیو ته نه جی بس ما هغه نه چاغی څنګه حکم کو بس هغه نه بیا ما ریډیو پرې یو یعنی خوب کې تاسو ته هغه طرف نه حکم شو هغه طرف نه حکم شو ریډیو کې پریز نه کیږي خاجی خا او جل تبا نارینه او زنانه ټول یو ځای ناس یو عجیب ماحول به جوړون خاجی خا ماته چې نه دی کیستا بس اوس ضرورت نشته تا چې کوم مقصد د نات خوانی تا پوره کو بس اوس پکې جی نو بیا تاسو لاسنیوا د چانه وکړه ما جی لاسنیوا د دښت تاسو ډیر خکلی زبردست خبر وکړه لاسنیوا زما د پیر سباق شریف نشوی نوخار کی پیر سباق شریف کی مشر صاحب مبارک شو بابا جی سے شرف بابا جی سے عبد السلام بابا جی سے جی رحمتہ اللہ تعالی علیہ جی اغم قربان داس شو چی ما پس ډیر خلکو لګیو چر یو زین لار ش بیا تو قابل زین زبچ کم زیت لاړم نو صاحبانو می ډیر خوش شو اغه د زړه سکون به ما ته نه ملاوی دو چې ایستنه وګه نه اصل خبره ده بس اصل کې اغه سکون چې ملا وای خو بیا بې ځای ځای کې خرید او فروخت شو وای جی او جی نو مسغه ما به کلم استخاره وکنو پیران پرس مبارک براته او فرمایي چې نه بچي صبر وکا لا بیا ات مکه وزبر درته وایم جی هغه کې بیا به خلکو داسې بیا دي 2000 کې دا 2000 چې شروع شو دي 2000 کې بیا ما پیران پرس مبارک خوب کې اولو ماتوي چې لاړشه
او دا باباجی سیب تا بزما سلام وکي او پس دا سلام ورتوي چې راځه را لګل ما پیران پر سیب زمانو مبارتوار چې عبد القادر جیلانی سیب را لګل مو مال دا سبب کومه سلسله کې سلسله قادری مبارک کې قادری سلسله قادری مې د پیران پر سیب په خوخه باندې خاجي نو اغوی خو غالبا چې دا غوی د دربار شریف چې کومه سلسله ده اخو نقشبندیه سلسله اغه جی سلور واړه چلی سلور واړه زیاتر نقشبندیه چلی اوس چې کوم صاحب مبارک ناست بشیر احمد سیب اغه زیاتر چشتیه مبارک چلی چشتیه په خپل خوخه چې رسول کول جره قربان په خپل خوخه سبق راغې د چشتیه مبارک وي خاجي خا باباجی سیب ته چا وې جره په خپل خوخه سبق راغې نقشبندیه مبارک سبق ورکو او هو تاسو قادری سلسله اغه جی ماته قادری سلسله جنګ بس الډیا قادریه سلسله خو یو عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه د خو په ذریعہ ته د بشارت درکړو او بل د غوی په اولاد کې راځنو خامخه بیا د عمر سلسله خیر او برکت بیا زیات ملاوي او جی الحمدلله بل قربان زچ ورکوټ ما زما په وډکوالی کې تاسو ته بوسه د راس خبره وکمه تاسو وی چره خلکو ته جی فائدہ ورسی جی قربان زما په وډکوالی کې زیاته رهنمایي د تصوف په باره کې او د دې منځونو تر شوق په د شریعت په باره کې دا خواجه خضر علیہ السلام کړی خاجی خا خا جزا سی ورکوټ ومنو کلا براله په یو انسان په شکل باندې راغ را سره ملو شو ماته وی چی وزن به راته نو خود جزا فلان دی مونږ کی دا فایده دلته کې راه جمعات کی دادی دادی زبر لري د جمعات ته بنت لمه یواز بل نظر مثلا داسې و بل کور نه اکثر ماته بس هم چې یو وی او بیا داسې نشټوالی کور کې هغه ماشوم باندې د مور او د پلار او نه ډیر زیات نظرې چرته لاړ نه شي چرته هغه وخت سره قربان زموږ داسې خپلوان کیم سه لږ زبداوی راغلو نو زما مور ډیر زیات یری دا چې زموږ خدای یو زید وسنه چې داسې نه دي داسې نقصان نه رسي او جنو دی وجه باندې بزو جمعه ته ډیر زیات نت لمه خدا دغه خضر علی السلام د بوډا سړي په شکل باندې ما ته راو کله کله به رالجی 5 روپۍ برا کی چرې او بس دا خو د سیسه خوشحالي او جی بالکل او دا خو واضح ده کتون کی وم دا خبره باندې وای چې حضرت علی السلام څنګه نو حضرت علی السلام خو کتابونو لیکلی دي چې یا پیدا شوی دی نو نه دی وفات شوی ژوند دی او بعضی کتابونو داسې لیکلی چې نه الله پاک پیدا کړی و حضرت علیہ السلام هغه د موسی علیہ السلام په دور کې او هغه نه بعد الله پاک وفات کړو بیا الله پاک ولا ژوند ورکړو لکه څنګه مجدد الفسانی رحمت الله علیه دی قول طرف ته تلو بعض مشایخ وایي چې نه ژوند دی او باقی د بخاری شریف کې هم کتونکو د پاره زارس کوم بخاری شریف کې هم صدا سے دعا روایت معلومیږي داسې چې هغه روایت نه دا معلومیږي چې حضرت علی السلام د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هم موجود او هغه وخت کې ژوند دی او نبی پاک صلی الله علیه وسلم د هغه د ژوندون طرف ته اشاره کړ دا خو یو ځان له موضوع سره صرف کتونکو ته دا خبره وړاندې کوله نو شاسب بل خبره بزو دا وکم چې ستاسو د دغه نیکانو خلکو سره ناسته پاسته نصیب شوه نو لازمه خبره ده چې په باغ کې کینه خوشبویانې به ملاویږي نو تاسو مونږ کتون کو د سویل غواړي چې د نیکانو خلکو سره ناستا یا د پاکانو خلکو لاسنیو کو یا د پاکانو خلکو سره تعلق او رابطه تګ را تګ ساتلو کې تاسو ته ذاتی څه فائدہ ده او تاسو نور په دې باندې سویل غواړي قربان ټول فائدې خو په دغه کې دي جی ځکه چې زخ الحمدلله چې په دواګان باندې رنگ شوم د خپل مور پلار په دوا باندې جی او د خپل نیا په دوا باندې او اغه نه پس بیا د خپل مشایخ اعظم په دواګان باندې چې کله ما بیعت کو قربان نو ما وی ګرزه اوس اله دنیا ته راغم پیدا شوم خجی خا او دومره سترګي اوغړیږي کنه جی اوغړی دی جی او بل قربان الحمدلله لکم له خدای پاک ساسو په دواګان سره نیا او مور داسې تعلیم را کړو پلار کنه چې شکر د ورګوان لمغه خدای پاک د وړي او د لوی ګنا نه بشکړو جی خو بیا هم بعض وخت که چرته مثال د مونږ کې لکه څه کمی راغله او لیټ شو ورانه یا که چرته بعض وخت ماشومان چا سره خبرې تیز او تیز کنزل منزل راشي جګړه راشي کله نه بیعت او شنو قربان ما ته دا احساس کېدو چې ولې دا ما دا یو انسان سره ولې تیز خبرې کړې دي جی. د انسان ته ما دا درد ولې رسولې ده دی او ما نه سونه سخت پوس کیږي جی. قدرتي هغه یره مې پزې یعنی د بیعت نه بعد انسان په دې دا شعور او احساس پیدا شي چې د ګنا نه بعد یا د یو کمزورې نه بعد انسان ته دا احساس وي چې دا ما وکړه جی جی نو زه خدای مې چې قربان هر انسان لپاره کاری سونه په وخت باندې ته یو کامل انسان بیعت کی
او دا به پکې ګوري چې کامل انسان یې رجی شاسب په دغه کامل لفظ باندې به یو دا خبرم ضرور کو د مینا بعد چې دا ډیر خلک د دغه پاکو خلکو په جامه کې ناشتي او ډیر خلکو له دوکي وغیرہ ورکړي او پرون د یو کرنٹ والا پیر سه بي نیول او چې په کرنٹ باندې خلکو ته علاج ورکولو پټانه ته بوله دا سه کرنٹ والا پیرانم پکې وی کنه نو الحمدلله ګذر خلکو له خرابې دوستانو د شاسب سره او د حضرت صاحب سره مونږه ناس یو خبر اتره سره کو هر کرته مختلف موضوعات واد باندې خبرې دي خو ما د دا شخصیت ملاوی کی زبر دې د پاره خپل پروگرام تر غواړم چې دا غوی په زندګی کې واقعي صدا سه متاثر کن سيزونه موجود چې هغه مونږه فالو کول شي دوستانو وړې د می طرف ته بوزو د مین آباد به پوم دې موضوع باندې خبره تر کو د دې مبارک نه هم خبره پختنې کو او سره سره ناد بد تر او د می طرف ته زو د مین آباد دوباره دوستانو زلی بیا هر کلی او سلیم شي وایو شاه صاحب هم ډیر وخت نه خپل خبرو کې لګیا د خرازی او نات شریف ترینه او رو په د شعر شاعرۍ باندې نات ناتوانه باندې خبره تر وشو نات شریف ترینه او رو بیا برازو په همدغه خبره باندې چې په سپینه جامه کې او د خلکو مشایخ او د پیرانو حضرات او په صورت کې ډیر د کرنٹ والا پیران هم چې هغه دا پاکې جامې ګندکړو دا غونه په لګولې په دې باندې د شاسب نم خبره ترې کوزم ما دوه درې خبره ما پس دوي زوم په خبره ترې کوم راځي او نات شریف او جی شاسب الله دل در کړې اچت شان دے مصطفیٰ پتا باندھی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ پتا باندھی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ د خدے نفس بے مثلی پ جملہ کائنات کی د خدے نفس بے مثلی پ جملہ کائنات کی د خدے نفس بے مثلی پ جملہ کائنات کی شانت دی تمام علم حیران دے مصطفیٰ پتا بانگی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ ہم نور یہ ہم بشر یہ دیر بے مثل خائستہ یہ بشر یہ دیر بے مثل خائستہ ہم نور یہ ہم بشر یہ دیر بے مثل خائستہ ستا حسن تحیران گلد کنعان دے مصطفیٰ پتا باندھی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ پتا باندھی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ تو راز زبور انجیل نور کتاب نائی منسوخ کر کتاب نائی منسوخ کر تورا زبور انجیل نور کتاب نائی منسوخ کر پتا بند نازل درب قرآن دے مصطفیٰ پتا بند مین گنی سبحان دے مصطفیٰ واجی واجی فقیر محترم شادی
ہمیشہ خواہ کی پرنم میں فقیر محترم شادی ہمیشہ خواہ کی پرنم فقیر محترم شادی ہمیشہ خواہ کی پرنم وے بغیر لتان جن رات دیر گراند مصطفیٰ پتا باندی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ اللہ در لدن کڑے اچت شان دے مصطفیٰ پتا باندی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ پتا باندی مین گنی سبحان دے مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ شاہ صاحب ڈیر اعلیٰ دستہ سخپل کلام جی جی خپل نام اس لگ برزی کی گلی کرے خجی اتا سو کتاب کتاب یار جی کتاب تو میں ارادہ ڈیر دا بس لا ورتا برابر شوی نیما لگا ناتونا ورتا ندی برابر نج ناتونا خو الحمدللہ دا ما دا 1500 نہ زیات تھی 1500 نہ زیات جی پکی تقریبا تا پیران بریس مبارک مناقب دا 500 نہ زیات تھی خجی جی نو دا خو جی تاسو 1500 ناتونا حمدونا او دارنگ مناقب دارا جمع شون دا خود در جلد کتاب پرازی دا جی بالکل دین دیر نو دا خو جی دا خو وسا پر استاسو نبا کمزوری زکر تو ونش دا خو منظر عام تا زکر آوستل پکار دی چی دیر بیکارا بیکارا خو خیر بورتا نو آئیم از ما به دومرا اوقات نوی خو دستاسو شیرون بر در دیر و خلکو در شیرون نا بہتر بی واغوی کتابو نا چاب کردی دی او مارکیٹ کی عام دی نو تاسو لا تاسو کم سی رامنے کردی ہے یار جی بس لگ پاتے دا ما دا وجہ نہ پاتے یو خو اسگارم نیم بلک دا وس مطابق ہم دا خجی لگ مالی لحاظ سر خجی مالی لحاظ سر خجی قا بس بنیادی خبرم جم دادا او انشاءاللہ رزق خدای پاک به رحم وکړي انشاءاللہ دا الله خزانه ډیر دی الله بس سبب جوړ کی زکه چې موږ خپل مشایخ زما داسې او طریقه را کړی دا تاسو خبره روانه کړی دا کنه چې اغه مبارک فرمایي موږ ته بیر سبب بجو فرمایي و جی سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی سے فرمائی چی ماتا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ مبارک و فرمائی چی عبدالقادر پا درو خبر و عملو کا جی نستا با طول معاملی صحیحی و تر قیامت پوری بخراوانی بل دا زچر تا کمی خبر کم دا خپل موریدانو تا تر قیامت پوری اور سوا یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ دا دریو سی زونو حکم فرمائی لدی حکم پیران بیسی مبارک تو واللہ لا تمع ولا منع ولا جمع اللہ نب چانا تم کئی جی او نب سوک منکی کدل سوک رولی جی او بیا بی جمع کیم نا جی بچی سنگھ روڑی مخ سره او دا منی چې دا مخپل مرشد پاک رحمت الله علیه نه اومدا درې سيزونه او ردلی وو حقیقت چې نه به تمه کې نه به منا کې او نه به جمع کې جی جی او تقریبا چې زما غوندې او ادنا غوندې چې په تصوف کتابونو باندې ما چرتم نظر اچولې نو تقریبا دا اولیاء کرامو د پاکانو خلکو اومدغه درې سيزونه ډیر زیات زور ور کړی جی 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 چې او تقریبا د تصوف مقصد و حقیقت هم دا دے حقیقت هم دا دے تما بنکے او منا بنکے منا مطلب دا چې تاسو سوی او سو کې در نه وغاړي نو الله په نوم باندې د خپل وس مطابق ورکول پکار دي او جمع مطلب دا چې الله در لسدر کی نو هغه جمع کاو مچ بیا د بچی په لوبي کوي دی بالکل زبردست مجھے مونږ شاه صاحب د خبره د کوله د نات شریف نه وړاندې وړاندې د جالي د پیرانو 13 ورځ 13 ورځ پرون د کرنٹ والا پیر سے بو او په کرنٹ باندې خلکو له کرنٹونه ورکول علاجونه به کول جی دا مونږ عوام او داوم داسې پته نه چې دا کم ځای باندې روان دی خو چې څوک زمونږ په کلی کې او داسې خزوا چې اغا قران مجید ختم نه وکړي او جی نو چې قران مجید ختم نه کړي نو هغه بچاله ست تعویز ولي کی چاله بس دمو کی او یو تعویز دي کړي او چاله به مال راوړي جی دا تعویز لي کړي چې ما او قتل نو بس کګي لي کې شان دي پکې جوړي وي دا مچانو خبيب کې لیکل شي نو لکه داسې خلک هم شته چې به هغه پاک خلک بدنام کړل او هغه پاک خلک نه خلک بدل کړل چې کم پاک خلک منل د پکار دي او روحانيت دنیا کې دل ډېر اهمیت ور کال پکار دی نو اغا خلکو
د دې د وژنه د دغه خلکو وقاتو قیمت هم کم شو جی. او دا خلک هم په جامو باندې داغونه ولولګو دا خلکو بارکه تاسو چرته نظر لاندې راغلی یا چرته تاسو لیدلې دي یا تاسو ته چا ویلی یا تاسو سویل په غواړي تاسو سویل غواړي قربان دا خو ډیر نن سبا دور داس دی چې بس دا خلک زیات شي وي دا کم چې جالي دي کنه جی او مو خو تصوف ته بچلار شو تصوف والا خو دا وای چې کم انسان ک په هوا باندې موالو زیږي او چې هغه یو کارم د شریعت نه خلاف اپیر نه دی ډیراله ډیراله یعنی په هوا باندې رواني او خلک وای چې دا سومره غټ پیر سی د غټ بزرګ چې په هوا روان دی خو چې د شریعت خلاف کار پکې سوکوي نه نو دا به کرامت نه وي دا جادوګری دا ټول جادوګری په هوا خو مرغانم تلی شي او هوا مرغانم زیږي او هغه چې پیرانو یا بزرګان نه دي بزرګان نه دي او چې خلاص جیازونه کو ګورند جی او په خپل نه بلګي 1500 کسان پکې ناس جی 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 بل نو کرامت خدای نه بل دای قربان تاسو نه خو خنه پویګو خو معجزه د نبی د پاره شرط دی او ولی د پاره کرامت شرط نه دی نه دی جی نو دا خو یو کرامت نشو چې انسان بس وای چې رب دا بر په هوا باندې روان یا لکسی زراته ډیر کو جی جی یا چې دینو ګوره او بونه راته شربت جوړ کو بعض خلک اکثر دا چې او بونه راته شربت جوړ کو خور نه راته سر زر جوړ کړ جی جی نو دا خو کمال نه دی کمال کمال خو هغه دی چې تا باطینی صفائی راولی چې تا شریعت ته برابر کی دا کامل ولی نه خدا دا کامل پیر نه خدا دا چې کله تا غته مخامخ شینو تا ته الله را یاد شي بالکل جی او دا سمره جالی خلک چې دین قربان دی ته چې انسان کله مخامخ شي د زغه سکون ختم شي بالکل جی ولی هغه صرف د دنیا دکانداری کوي جی نو ابل دا به خامخا راځي دا جالی به ځکه راځي چې هلته کاملین شته چې کاملین شته نو بیا به خامخا جالی ځکه راځي د هر شي دپاره ضد وي ضد وي لکل فرعون موسی جی د فرعون دپاره موسی شته نو دا علما په هغه وخت کې وایي چې د هر باطل دپاره حق وي حق وي نو چې چرته حق وي باطل وي چرته باطل وي حق به وي او دارنګه که مونږ وګورو معاشره کې هم داسې چې کوم برینډ زیات مشهور شي یا د خوراک یو سیز وي یا د یو سکاک سیز وي یا جامع وي یا پیزار وي یا بوټان وغیرہ نو هغې کې په دو نمبر باندې ضرور په درېمه ورځ باندې راځي بالکل ما کمپنی لکه اوس مثال به د موبایل واخلو جی جی موبایل دې څونه ښه موبایل راغی ورپسې ډایرکټ چې کمزوري بیکار موبایل راشي نو خلک په هغې باندې دوکه ظاهر ښایست زیات دي دکه سې دې خلکو مغه ظاهر ځان له ښه جوړ کړي په دې باندې خلک او کای چر راشه گنی غټ غټ چاټونه چاپ کی او په دغه کې اشتہارات ورکی په فیسبوک باندې په یوټیوب ذریعے سره خو کم یو کاملین دی بل دای چې دی اکثر داسې کوي فلانی زیته ما دوره د لار شي فلانی زیته ډنګری زیته هغه زیته زیو هغه صرف خپل دکانداری کوي کاملین چې څومره دی قربان هغه خلق سی جی هغه دوره نه کوي خلق ولا دوره نه کوي خلق ولا دوره کوي خلق ولا راضی کتون کو مقصد د شاسم دادې زما هم مقصد هم دادې چې پاک پاک وی او ناپاک ناپاک وی جی نو دا پاک خلکو قدر او احترام ضروری دی او چې کم ناپاک خلک دی نو دا غی د وجه نه د پاک خلکو بے قدری نه دی کول پکار او دا شاه صاحب سرمان ناست او دا بیٹه کوم د دی د وجه نه دی چې زکینه موز جنرل نن پتا سره خبره تریو کو شاه صاحب یوازې خاموش نه کینو ورسب د امین آباد یو بلنا شریف راته اوري او اغین آباد به معمول مطابق خبره تری کی یو دمه طرف ته زو د امین آباد دوبار راسو زاره زله بیا هر کله استریم شوی ورازه د شاسب نه یو بل خوندناک شاند نه تورو د نات نه بعد یو خبره د دوی په حضور کې یک دل غواړم چې کچری زمونږه کتون کو کې پکور کلی کې ناس کسان زمونږه आवाज او ټوله دنیا کې نو د شاسب په شاند نات خوان جوړ دل غواړي یو بچی دا یو لور دا خور دا هغه نات خوان جوړ دل غواړي یو الک دی هغه د نات سره شوق لري هغه نات خوان جوړ دل غواړي په دې باندې دوی نه پختنې کول غواړو چې هغه به څنګه سب کوي چاغه یو بهترین ناتخوان جوړ شي اکیډمۍ له تک په کار دی یا په کور کې څوک زده کوي هغه بس کوي هغه د پرس پوینټس یا هغه د پرس داسې نقطې دي چې پاغه باندې عملو کی او هغه یو خناتخوان یا ناتخوان جوړ شي خو راځي اول یو نات شریف اورو
د هر چا د ژوند خکولا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د هغه چا ژوند په حسن باندې تمام دی د هر چا د ژوند خکولا تمام تر رسیدلی ده چې د چا ژوند خکولا حضرت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مبارک جوړ شوی سبحان الله سبحان الله شاہ صاحب خبره مونږ کوله چې ستاسو مونږ کتون کې داسې شته کسان
او بلکې زمون په ترانسمیشن کې باقی د ناتخانه مقابله روانه ده زمون اواز ډیر لری لری پر شکر دی الحمدلله نو د ستاسو به زمون کتونکو کې کسر د سوکو زمون خوره کې ده خور ده زمون رور ده وراره ده هغه ناتخانیز د کول غواړي نو اکیډمیل تک ضروری دی که کور کې مز د کول شي که څه داسې کول شي څه پوینټس ورکول شي ورته قربان اصل خبره خدا ده چې هر یو سیز وګوري نو استاد نه بغیر نه کیږي نکیگی آو جی. جی نو دا نات تم داسی جو استاز دا نات دا پارا هم استاز نیول دیر ضرور دی خجی زکا چی دیگی بازی سی زونو داسی چی اسم زخپلم کلا کلا چی دا نات ریکارڈ کم بے اورم نو زان لپا خبر نقطی پا کرو باس من دلتا می دا یعنی تاسو دا کلا نا کلا دا زان استازی کوئی کلا کلا دا زان استازی کوئی جی نو ناتخانی سی دومر آسان کار ندی ندی خب بیا هم که بازی خلقوی چی راز دی پا خپل کور کی ناتخانی دا کم نو آغدی دا کم چی زاره ناتخوانان دی پاخر ناتخوانان دی د دې د ناتخوانې دی ډیر غور سره اوري اوري خو ګوري دی چاره د پړمبي کې څنګه کړای ویلې دا څنګه سرنامه ویلې دا بیا را رواني نات وی وی اخر کې به څنګه ویلې دی چې اک شانتی بیا یعنی آغاز څنګه کوي او به ختام څنګه کوي او کم لفظ سمره چته او به کم ځکه راټیټي نو کله نا کله دومره داسې چې आवाज دومره اوچل شي بیا راټیټي دوه باندې نه پوي نو دغه سورونو ته او دا ضروری دي داسې زونه دا قربان دا ډیر ضروری دي ځکه خلک نن سبا چې دا سنگران وګوري دي سونه ځان له استادان نیولې دي کنه نن سبا خو قربان کمپیوټرایز دور دي خلک نات ریکارډ کیو او بس بیا ورته هغه نور دغه ورته ولګي کمپیوټرایز سیزون ورته ولګي جی اغه سره چې دینه غټونر ورته لګیو نه आवाज غړ غړ کوي خو اوریجنل आवाज اوریجنل او دا تلاوت او نات کې به فرق وی کنه چې خپل تلاوت وای او دا نات دا سره جدا جدا سیسونه قربان دا ځکه جدا دي چې تلاوت کې اکثر بعض خلک داسي چې دومره ترنم پکې نه کیږي ترنم کې بیا د تلاوت معنی کې فرق کوم حروف او کوم مخارج دی هغه نه ادا کیږي نه ادا کیږي نو قربان بیا معنی کې مس فرق راځي معنی کې فرق راځي یو کس چې دی ولد دوانین او نه بیا معنی کې سونه او لکه بعض مونږه باباګان اذان نه کوي الله اکبر الله اکبر وای الله اکبر دی نو چې आवाज پکې خو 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 غاینو الله اکبر بوای او مانزه کې الله اکبر ویل منز سره ماتي کی زکه چې معنا کې فرق راځي معنا کې فرق راځي ها جی شاه صاحب د ناتخوانې په دغه تاسو د چان ډیر متاثر دی کم ناتخوان نه یا د کم شاعر نه قربان زه خو په وډوکوالي کې ومنګ سره د اکبر پور نه یو ناتخوان راتلو الله د ول جنور کې اوسم بیمار دی خدای دې ورته روغ صحت ورکړي عظیم خان بابا نامې ده خو جی نو وډوکوال نظام اغه سره ډیر زیات شوک بیا عبدالرزاق ماستر عبدالرزاق سیو چو جی جی بیا چې کله ارباب ظفر الله سیو هم وریدو بیا مغ ناتخوانې سره نورم شوک پیدا شو جی جی الله دې اغه ته روغ صحت ورکړي ډیر مداغیم ناتخوان نه کړ خو بیا الله ډیر فضل کړي ده شکر دوباره بیا مختلف محافلو کې ملاوي کې او جی نو الحمدلله اوس بیا الله فضل کړي ده نو اغه سره شوک پیدا شوه دی اوسم چې خپل اورم دی او اس قادری جی جی او د دې کې بیا بل یو ناتخوان دی عمران شیخ عطاری دا غنا تون زیات تر اورم دا غغه لهرونه مې ډیر زیات خوخ دي چې هغه هغه غاړه کوم ورکړه مری ولا کوم الله ورکړي دا چې قدرتي دا په هغه او بعض کسان دا سم وای کنه لکه دا کسان شته دی زما یو قریبي دوست دی خداغه رور چې نات ته په کم نظر باندې ګوري زغه الفاظ نشم استعمالولې چې نات ته کم سپک الفاظ ورکړي نو بعضی کسان داسې وي چې بس ناتونه دي او ناتونه دي نو نات سوي تاسو هاي من زه خو به مختصر خبره داسو کوم چې د الله ته نږدې کېدو د ټون لنډ لار ناتخوانی ده الله د الله رسول ته نږدې کېدو ځکه قربان دا جبه د پدی جبه باندې خلک کنزلم کوي پدی جبه باندې خلک بدر دیم وی پدی جواب باندې خلک غیبتونم کوي او امدا جبه د چدا جبه د عقاید او جهان صفته کینو جی جی او اصحاب کرام هم ناتونه بویل قربان اصحاب کرام که خو تقریبا س دوش پیت ناتخوانان خو موجود موجود او کی اصحاب کرام کی جی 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 بعض کتابونه 120 پوری لیکلی دي 120 ماشاءالله چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام او ټول مشهور صحابي رسول د ناتخوانه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم ول صادر ور کړی دی په توفه کې حضرت حسن بن ثابت رضی الله تعالی عنه جی جی بن زهر سے جی جی نو لکه ناتخوانی خداسي او خپل سیز دی
څوک په دې باندې رنگ شوی خدای پاک دواړه جهان خلا ور کړی دا ورته وا باز کتابونه ډېر خلې جمله چا سب لیکلی وای چې ناتخوانی کول د صحابه کرامو سنت ته او ناتخوانی اوریدل د نبی پاک صلی الله علیه وسلم سنت ته ځکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک به فرمایل حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنہ تا جباګه د خپل صادر مبارک به ورته په منبر شریف باندې واچولو ورته به غړولو او بیا به ورته فرمایي چې تا وایا حسان بن ثابت اوس زما مدح سرای شروع کا نبی صلی الله مبارک بلاندې تشریف فرماو او حسان بن ثابت بناتونه فرمایل نو وایل دا صحابه کرامو سنت ته او دل نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سنت ته دوستانو حقیقت دا چې دا ناتخوانی کول دا ډېر سعادت غواړي او بیا شعر او شاعرۍ کې ناتخوانی لیکل دا ډېر سعادت غواړي دا د هغو خلکو په نصیبه باندې وي چې خدای پاک د چا نه غواړي بهرحال الله پاک د مونږ له د ویلو توفیق هم راکړي او الله پاک د مونږ له د اورېدو توفیق هم راکړي شاه صاحب نه به یو بل نعت شریف هم اورو د دمین آباد او بیا به انشاءالله دعا طرف ته ځو وړه شانې دماخلو دمین آباد راځو د شاه صاحب نه یو بل نعت شریف هم اورو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ د پروگرام په اخیری او مختصر برخه کې د شاه صاحب نه مختصر شان نه شریف او چرته مزه بیا د پروگرام په اخر کې ان شاء الله العزیز دعا کو موږ دعا کو تاسو مو سره امین وای راځي د شاه صاحب نه مختصر شریف مختصر نه شریف او جی اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش برینا الصلاۃ والسلام د ټولو نا اول تر باندې خپل رب درود وایي خپل رب درود وایي ګران پر رب العالمین الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام سوپوری ژوند چیز فقیر محترم شایما فقیر محترم شایما لیکم با اشعار گینا الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام دوستانو درود شریف وای اللهم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیه امین الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه ذریاته و اهل بیته اجمعین یا رب کریم زمونږه دالی د لاورې د لوایل په خپل بارګاه کې قبول او مقبول فرمای رب کریم مونږ تیر شوی ګناهونه معاف کړي راتلونکو زمانه کې مونږ ګناهونه نو ساتي تیر شوی حسنات مونږ قبول او مقبول کړي روانه زمانه کې مونږ ستا او د ستا د حبیب تابعداری مینا محبت نصیب فرمای رب کریم ډېر وکتونکو زما بندې ناچیز نه د دعاګانو التجا کړي د رب کریم زما ژبه زما لاسونه لایق نه دي د بندگانو ته د دعا کولو خو دستا در دستا ذات دستا بارگاه دا د دعا والا د چې دلته به دعاګانې غوښتل کېږي رب کریمه سو بیماران دی صحت ولا ورکی سو قرضداری قرضونو نه اخلاص کی د چا قرضونه بند وی قرضونه را اخلاص کی سو بی اولاد رب کریمه صالح اولاد نصیب کی رب کریمه سو بی کور دی کورونه ولا ورکه د چا رشتي او د وادرو کاوټونه دی رو کاوټونه ختم فرمای رب کریمه
سوک پا کم استون زکی او تکلیف کی مبتلا دی رہائی ورت نصیب کی سوک پا جیل او پا قید کی بندی اللہ بندیان دا بند نخلاص کی جیلیان دا جیل نخلاص کی رب کریم سوک پا ٹینشن کی مبتلا دی سوک پا قسم قسم تکالیف کی مبتلا دی رب کریم تے زمون خالق کی تے زمون مالک کی ترحمان ترحیم تکریم رب کریم من پا حال باندې رحم فرمائے من پا حال باندې رحم فرمائے رب کریم دستا پا توفیق باندے مونگ لا بے محنتا او بے مشکتا تا مونگ تا ایمان کامل نصیب کرے رب کریما دی ایمان زوال نموساتے رب کریما کامل ایمان زمونگ ہمیشہ دا پار نصیب فرمائے رب کریما دستا رزا چی دا دیر لویا دا مونگ دیر کمزوری بندگانو خدای با خپل رزا پا توفیل دا خپل ذات او دا صفات پا توفیل مونگ لا کامل خپل رزا را نصیب فرمائے رب کریما مونگ ندا سی رازی شی چی بیان راس نشی دا نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا تعلیمات بان عمل کو توفیق نصیب فرمائے رب کریمہ مسلمانانو په حال باندې رحم فرمائے کرونا وبا دا رب کریمہ د ټولی دنیا نه اوچته کی رب کریمہ مونږ ګناهونه معاف کی رب کریمہ مونږ کرونا وبا نه د جمله امراض نه وړو د غټ نه مونږ په امن او امان کو ساتي سو بیماران دی صحت ولا ورکی رب کریمہ کورونو کې دی هسپتالونو کې دی په مختلفو بیمارو کې مبتلا دی رب کریمہ شافی ذات ته کافی ذات ته شفا ولا ورکی شفای کامله ولا ورکی رب کریمہ مونږ ایمان سلامت کی نیکانو صحبت هم نصیب کی رب کریمہ مونږ دے کامل ایمان سره د مر په وخت کې د شهادت مرګ سره دا کلمه طیبه په زبان باندې جاری وساری کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و سلم.